الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو زه مدرار الله حضرت مولانا مفتی غلام فرید حقانی صاحب دامت برکات ملالیه سره تاسو په خدمت کې وړاندې یو. زما محترم زمونږ کوم پروګرامونه د دې نه وړاندې نشر شوي دي نو تاسو ته دا درخواست دی چې زمونږ کوم سوالات جوابات ویډیوګانې دي دا د ثواب په نیت باندې خپلو ملګرو سره شیر کوئ. دغسې ستاسو کوم سوالات دي نو د کمنټس په ذریعه باندې تاسو خپل سوالات هغه موږ ته رالیږلی شئ او ستاسو کومې مشورې وي یا کوم تجاویز وي د ملګرو نو تاسو خپل مشورې هم د کمنټس په ذریعه باندې موږ ته رالیږلی شئ. نننی پروګرام کې موږ سره د دارالافتاء والقضاء پېښور آنلاین فتوا سیسټم رئیس حضرت مولانا مفتی غلام فرید حقانی صاحب دامت برکات ملالیه تشریف فرما دي. انشاءالله کوم ملګرو سوالات راغلي دي د هغې به انشاءالله دوی حضرت مفتی صاحب د جوابات تاسو ته وړاندې کوي. مفتی صاحب د پېښور نه محمد هارون هغې یو دوه پوښتنې کړي دي. اولنۍ پوښتنه دا ده دوی وایي چې د شیطان بچي څنګه پیدا کېږي او دغسې دویمه پوښتنه هغوی وایي چې د واده په موقع باندې د جینۍ کور والا د هلک کور نه کومې وریجې وغیره اخلي د دې څه حکم دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. د شیطان متعلق د علماء کرامو مختلف روایتونه دي، اقوال دي. یو قول دا دی چې شیطان مور و پلار لري، د مور پلار نومونه لري، د پلار نوم یې خبیث دی او د مور نوم یې تبلیس دی. او یو روایت دا دی چې د خپل لکۍ نه کار اخلي، خپل لکۍ باندې په خپل ځان سره لوتت کوي، د هغې نه بچي پیدا کېږي. او بل روایت دا دی او صحیح خبره دا دی چې هر یو انسان چې پیدا کېږي الله پاک ورسره یو شیطان پیدا کوي. دغه انسان چې وړوکی وي نو د شیطان یې هم وړوکی وي. شیطان چې انسان غټېږي عمر یې زیاتېږي، د شیطان عمر زیاتېږي. چې انسان علم حاصلوي نو دغه شیطان هم علم حاصلوي. ځکه وایي چې د علماء کرامو شیطانان هم عالمان وي. چې کم کار دغه انسان کوي شیطان هم هغه کار ورسره کوي. چې دغه انسان زوړ شي نو شیطان هم زوړ شي، چې انسان مړ شي او دغه شیطان هم بیا هم زوړ شي او مړ شي. دویم سوال ستاسو دا دی چې کومه جینۍ وادېږي نو دا د هلک کور نه خپلو میلمنو دپاره دیګ راغواړي د وریجو، یعنې خپل میلمانه د هلک په خرچا باندې تېروي نو دا جایز کار ناروا دی. کم میلمانه چې د جینۍ کور وله راغواړي نو هغه د په خپله خدمت کوي، په هلک په پیسو باندې د هغو خدمت نه کوي، دا ناروا دی، دا په رشوت کې راځي. ځکه هلک یې په دې وجه ورکوي که زه اوس دا وریجې ور نه کړم نو مله به جینۍ نه راکوي، نو په ښه زړه باندې دغه وریجې ورکوي نه. که ته میلمانه نشه تېرولی، یعنې تا وس نه رسي نو بیا جینۍ کور وله د میلمانه نه راغواړي او چې کله یو ځلې میلمانه راوغواړي نو په خپله خرچا باندې د هغه میلمستیا کوي. الله پاک ورته په پیسو کې برکت راشي. د هلک کور نه چې کمې وریجې راغواړي یا راځي د دې خوراک هم جایز نه دی، دا ناروا دی. دغسې مفتي صاحب د سعودي عرب نه سلیم تپوس کوي، د یو څو پوښتنې کړي دي. اولنۍ پوښتنه دا دی وي چې د یو کس ګوته وسوځي او هغې نه بیا پیپ روان وي نو بیا دا کپړو سره لګي دې کې د مونځ وغیره څه حکم دی؟ او دویمه پوښتنه دا ده دی وي چې یاره سړي ډډه وهلي وي او ډډې لګولي وي تلاوت کوي، قرآن پاک تلاوت کوي، د دې څه حکم دی؟ او بل پوښتنه د دې دا ده چې د مزدورۍ کپړې کوم کار روزګار پکې خلک کي نو په دغه کپړو کې د مونځ ادا کولو څه حکم دی؟ جی اول دا سوال چې د چا ګوته وسوځېدلي او هغې نه پیپ راځي نو دې ګوته باندې پټۍ لګوي. کم پیپ چې په کپړو باندې ولګي نو دغه کپړې ورسره بېلمزېږي، دې سره بیا لمونځ نه کړي. نو چې کله د ګوتې نه بهر پیپ راوځي بهر ته راوځي او دس ورسره متېږي. نو طریقه کار یې دا دی چې په دې پټۍ لګوي او چې کله پټۍ پې بند وي او دس وکړي بیا پټۍ پې ولګي نو پټۍ کې څو پورې بند وي بهر پیپ نه راوتې نو نه کپړې ورسره بېلمزېږي او نه ورسره او دس متېږي. دویمه دا چې د مزدورۍ کپړو سره لمونځ کول چې چا دې ته سره علما دا مکروه دي، ځکه چې دا کپړې خو ناپاکې نه وي خو داسې خیره نه وي او داسې وي چې ته ورسره په میلمانو ته چې ورځې یا انسان سره میلاوېږي نو شرمېږي په هغو کپړو باندې. د الله پاک په دربار کې څنګه ودرېږي په داسې کپړو کې چې انسان ته نشه ودرېدی؟ نو ځکه په دې سره لمونځ مکروه دي. که تا سره وخت نه وي بیا خو لمونځ خو کېږي، فرض خو دې ادا کېږي، خو چې وخت در سره وي نو د لمانځه دپاره خپلې کپړې برابرې کړه، 2-3 منټه پرې لګي او دس کوه فورا کپړې بدله لمونځ پکې کوه، بیا د مزدورۍ کپړې دوباره اچوه. په دې کې دومره زیاته مزدوري په دې ګرمۍ کې کولی شي نو دا کپړې بدلول خو څه ګران کار نه دی. که کپړې درته میسر نه وي میلوېږي نه نو لمونځ یې پکې کېږي بهر صورت. او بل سوال دریم دلته څه وي او چې تقیا لګولو سره تلاوت کول دا خو جایز دی. الله پاک قرآن کې فرمایي تلاوت چې ذکر دی الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله پاک ذکر په ولاړه باندې په ملاسته باندې په روانه باندې په اړخ باندې هر
تیلې کولی شي نو دارنګه تلاوت کوي اړخ کې لګولي نو جایز دي. زما محترمو کتونکو دا زموږ پروګرام دا د ثواب په نیت باندې ستاسو په خدمت کې پیش کیږي. تاسو ټول ملګرو په خدمت کې درخواست دی ان شاء الله مونږ د را روان اتوار د ورځې نه آنلاین پروګرام هم شروع کوو. لایو پروګرام به ان شاء الله د فیسبوک په پیج باندې زموږ نشر کیږي. نو هغې دپاره ملګري چونکه ډېر زیات سوالات راځي نو حضرت مفتی صاحب دا هغې دا پروګرام برابر کړو. هغې وي چې ان شاء الله د اتوار په ورځ د 10 بجو نه 11 بجو پورې به زموږ لایو پروګرام وي. ان شاء الله مونږ پی ټي سی ایل ترتیب برابر کړی دی. تاسو ته په دې بورډ باندې د پی ټي سی ایل نمبر هم په نظر راځي. دا نمبر تاسو ځان سره نوٹ کړئ او ان شاء الله د 10 بجو نه تر 11 بجو پورې به زموږ پروګرام لایو وي. ست پوښتنه تاسو کوئ نو تاسو د پی ټي سی ایل په لیکه باندې راځئ خپل تپوس کوئ او ان شاء الله په هغه ټایم باندې به مفتی صاحب تاسو د پوښتنې جواب درکوي. مفتی صاحب د دې نه بعد د پېښور نه یو طالب علم دی هغوی پوښتنه کړې ده چې د زنانه د ویښتو جوړولو طریقه څنګه ده. هغې وایي چې په دې کې لار ویستل څنګه ده او دغسې د ماشومانو له کم عمره پورې چې کوم دی ویښته کټ کول پکار دي او کوم قسم ویښته داسې پکار دي چې هغه د هندوانو سره مشابهت په هغې کې نه راځي. زنانو له پکار دي هغه زنانه چې هغه بلوغ ته نږدې شي عاقله شي نو دا او خپل ویښته سمبالولی شي صفا کولی شي ګمنځ کولی شي نو دا ویښته به نه کټ کوي. په داسې عمر کې چې دا خپل ویښته سمبالولی نه شي او حفاظت یې نشي کولی نو د دې ویښته بیا لږ شانتې کټ کول جایز دي. خو داسې نه چې بالکل د نارینهو په شان یې ور کټ کوي. جینۍ له به هم د زنانو په شان باندې ویښته کټ کوي. د نورو قومونو د هندوانو انګریزانو په طریقه کار باندې ویښته کټ کول زنانو ته یا سړي ته دواړو ته جایز نه دي. یو خبره پکې ده چې لاره پکې څنګه په د زنانو له پکار دي او سړو دواړو له پکار دي چې په ویښتو کې لار وباسي نو په منځ کې لار وباسي. علما لیکي چې کومه زنانه عقل کوږ وي نو هغه کږې لارې راوباسي په سر کې نو چې عقل برابر یا په منځ کې راوباسي. شریعت دا وایي چې منځ کې راوباسي. زنانه چې کله بلوغ ته ورسي هغې نه بعد د هغې ویښته کټ کول روا نه دي. داسې ویښته چې هغه دومره رزویړن وي دومره لاندې رزویړن وي چې بالکل هغه په ځمکه باندې لګي نو لږ شانتې کټ کول حفاظت ته پر برای حفاظت کټ کول جایز دي. برای زینت یا برای د دې چې نور سره خلکو سره مشابهت وکړي د دې کټ کول جایز نه دي. دغسې مفتي صاحب د کرک نه رفیع الله پوښتنه کوي. هغې وي چې آیا نیت په ژبه باندې کول دا بدعت دي که څه حکم دی د دې ژبه باندې نیت کول آیا دې وي چې دا بدعت خو نه دي؟ چې هر څوک داسې وایي چې نیت کول په ژبه سره بدعت دي نو دا په غلطه دي خطا دي. البته نیت د زړه ارادې ته ویلی شي. زمونږ احنافو دا لیکلي دي حدیث کې هم راغلي دي نیت د زړه ارادې ته ویل. دغه اراده چې په ژبه باندې راوړي دا هېڅ قسم بدعت نه دی. ځکه زمونږ علماء کرامو خیال وکړو فقها کرامو خیال وکړو چې د خلکو اوهام چې دي وهمونه سوچونه دا زیات شول او د زړه کې چې کم نیت دی دا چې په ژبه باندې ووایي نو مستحضر بشي حاضر بشي د ده نیت وي. داسې نه چې په ذهن کې دوکانداري وي یا کاروبار وي او په زړه کې هم دغه نیت خراب وشي د غلطه وشي نو دې وجې نه د نیت صحیح کولو لپاره په ژبه باندې دا بهتره خبره ده. مستحب عمل دی بدعت قطعا نه دی. مفتی صاحب د کرک نه عمر حیات وایي هغې تپوس کوي یو دوه پوښتنې دې کړي دي. اولنۍ پوښتنه د دې دا ده چې یو کس حکومتي ټیوبویل کې نوکر وي او هغه ټیوبویل بند وي چالو نه وي او دا کس پکې نوکر دی د هغې تنخواه اخلي نو د دې تنخواه اخیستل څنګه دي څه حکم دی؟ او بله پوښتنه یې دا کړې ده یو کس په یو کمپنۍ کې نوکر وي بیا دا کس د ځان په دې بل کس هغه د نوکرۍ او ډیوټۍ دپاره لیږي خو مالک یې خبر نه وي او دا کوم کس چې دې لیږي د سره په نیمکاره یا په څه پرسنټیج په څه فیصد باندې خبره کړې وي د دې وي چې آیا دا تنخواه اخیستل او د بل کس ته پیسې ورکول دا جایز دي که نه جایز دي د دې حکم سره؟ کوم خلک چې په بلک هیلث کې نوکران دي او ټیوبویل باندې نوکري ده دا د دې وجې نه یعنې د ده کار دا دی چې ټیوبویل دی آن کوي دی نه آن کوي بند یې ساتي نه ورځي تنخواه پرې اخلي نو تنخواه یې سراسر حرامه ده. هره نوکري چې هغې ته ته وخت نه ورکوي چې څومره وخت نه حکومت غواړي او ته تنخواه اخلې نو وخت نه ورکوي نو دا د تنخواه حرامېږي. ځینې خلک دي چې هغه لږ شانتې نه 1 غنټه 2 غنټې غیر حاضري کوي 8 غنټو کې 6 غنټې وخت ورکوي 2 غنټې نه ورکوي نو دا د دې په حساب سره 2 غنټې څومره تنخواه راځي دې تناسب سره د 2 غنټې تنخواه حرامه ده. 8 غنټې یا 6 غنټې چې کومه ده ډیوټي کوي دا حلاله چې څوک د سره کوي نه دا هم پوره تنخواه حرامه ده. دویمه مسله د دوی دا چې فورمین په اجازت سره یا لږ جب چا سره وکړي او کم چې د مالک په خبر نه وي خپل ځای باندې بل څوک ولیږي نو د لپاره دا هم ناروا دي دوکه دی فراډ دی. ځکه مالک د ده انټرویو اخیستي د ده خدمات چې دا هغه
په اجرا باندې اخیستي د خدمات او د هغه ملک بیا خبر نه دی بل چا خدمات ورکړي نور چا خدمات اخلي دا ناروا دي دوګا دي فراد دي د سره تنخوا کې کراهت راځي پکار دا دي چې دا کار وځي لاس والی کا ملک خبر وي نو بیا خو جایز دغه چې چا تدین محمد عیسی هغه یو پښتنه وکړی دا اولنې پښتنه هغه وی چې بهر ملکونو کې لکه سعودي عرب کې خلک هغه ځان بیمه کیږي بیا دی وی چې د بیمې نه بعد د یو کس ګوته کړ شي او حکومت ولا تقریبا 15000 درهم یا 3000 سره پیسې ورکړي د بیمې په تور باندې نو آیا دا پیسې اخیستلو د بیمې حکم سره بیمه مروجه چې کومه ده که سعودي کې ده او پاکستان کې ده دا غیر اسلامي ده بیمه باندې موږ مخکې خبره کړې وه چې دا کې هم سود هم دی هم غرر پکې ګناه دی هم پکې قمار دی جوړی د درې ګناهونه پکې حرام ده نو که سعودي کې بغیر د بیمه کولو تعالی نوکري نه ملويږي نو د ضرورت په بنا باندې ځان بیمه کولای شي پیسې ورکولای شي خو اخیستل یې تعالی پرا جایز نه دي چې کله تا ګوتا کټ شي یا زخمی شي بیمه ولا تعالی پیسې درکړي دا حرام دي دا سود دي دا اخیستل لپاره پر قواعد خستې نو بیا به صدقه کوي خو د ثواب نیت په ورته نه کوي کته وایي چې زموږه ګوته کم چې دا هغه بدل لې هغه بدل نه تا ګوتا کپنه نه لا کټ کړی د بیمه ولا کپنه تا ګوتا کټ شو د قدرت طرف نه په مزدوري کې نو بیمه دا غیر موار نه چې تر پیسې واره تعالی جایزي د بیمه پیسې اخیستل تعالی پر جایز نه دا حرام دي او بل سوال د حاجی دا د سوال دی یو د بیمه حکم ته پوښتنه کوي بل سوال جی خانسار کې کړی دی دوی وی چې مسواک په جیب کې څنګه خودل پکار دي او دا چې مفتی صاحب یو بل خبره په عوامو کې دا راځي دا خلک وی چې یې رقم کس هغه جیب کې مسواک پروت وي او بیا چېرته اکسیډنټ وشي نو هغه کس که خوب شي نو اړوکې نه ماتېږي نو مسواک په برکت باندې الله پاک دغه اړوکې بچ کوي د دې خبرې اصل دی دا لږ وضاحت پکار دی دا مسواک په باره کې جیب کې څنګه خودل پکار دی یا ګاډي کې در سره نو اړوکې دې نه ماتېږي دې تعلق د روح سره نه دی دې تعلق د جسم سره دی بطور علاج چې تاسو را پته لګي شي د سره انسان جسم بچ کیږي نو د کې هیڅ قسم کراهت پکې نشته ګناه پکې خلک وایي دا مشرک شوی د جسم خیال لکه سړی و چې د سپرین خو نبي علیه الصلاۃ والسلام سر درد پران دي خوړلي څوک یې خوري بدعت دی دا غلطه خبره ده خپل جسم د پاره چې کوم طریقه کار ته اختیار ہے جیب کې ځان سره مسواک ګرځوي تعالی یقین دي چې د سره بیا ماټو کې بچي نو ګرځوای جایز دي او شاید په حدیثو کې د دې اصل نشته او مسواک په جیب کې څنګه خودل پکار دي د دې لپاره څه جزئیات نشته علما لیکي چې مسواک په الټا سایډ باندې کیدا چې کومه جبا باندې په غوښنو باندې وای کومه ګندګي وای مینځي او بل لاندې بیا راځي الټا دا پکې چې لاندې وبرازي برا ماګ د شغا پکې به جذب شي ګندګي پکې جذب شي نو تاسو مرضی ته څنګه په خودل شي جزاکم الله محترم کتونکو دا زمونږ نن ورځې پروګرامو الحمدلله تاسو خپل سوالات او جوابات ملو شول آینده دا پر خپل سوالات تاسو د مفتی صاحب دا نمبر مونږ ورکړی دی شهاب صاحب دا سعودي نه بار مونږ ته کال کړی الله پاک تاسو مسئله حل کړي الله دې تاسو زړه مرادونه پورا کړي الله دې څومره مسافر دي سالم او غنیم د خپل وطن ته راولي امين نو تاسو په خدمت کې دا درخواست دی ان شاء الله د رواني تور د ورځې نه به زموږ لایو پروګرام شروع کیږي یو غنټه به زموږ لایو پروګرام فیسبوک باندې ان شاء الله چې کوم زموږ پته دا انلاین د رفتاو القذاف انلاین فتوا سیستم په دې پیج باندې ان شاء الله پروګرام لایو نشر کیږي تاسو ته موږ نمبر ورکړی 091 52 330 دا زموږ د پی ټی سی نمبر دی تاسو په دې باندې خپل سوالات تاسو پوښتنه کولی شئ درسو بجونه یو له بجو پورې بلای پروګرامي ان شاء الله په هغه ټایم په هغه پروګرام کې تاسو د سوالونو جوابونه ان شاء الله ملاوي او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين